السلام علیکم پختون ډاکټر ته په خیر راغلی. دا نن په ویډیو کې موږ دا خبره کوو چې بعضې خلک د خوب په وخت کې ولې خرړېږي. د دې لپاره موږ په کور کې کومې طریقې استعمالولی شو چې په دې خرړېدو باندې قابو وموندی شي. خو د ټولو نه اول د دې خرړېدو یو څو وجوهات بیانوو. د کومو خلکو چې پوزې بند وي هغو ته د خرړېدو مسله زیاته کېدی شي، یعنې هغو ته په ساه اخیستو کې تکلیف وي، د څملاستو په وخت کې دا تکلیف زیات شي او بیا هغو ته د خرړېدو شکایت پیښیږي. د دې پوزو بندېدو مختلف وجوهات کېدی شي چې په هغې کې د پوزې د هډوکي کوږوالی، د ایډینویډز د غټېدلو د وجې نه یا د ټانسیلز د غټېدو د وجې نه دا مسله کېدی شي. د بعضو خلکو د مرۍ او د پوزو چې کوم مسل دي، کوم عضلات دي، هغه ډېر کولاو وي او د هغې د وجې نه هم د خرړېدو دا مسله کېدی شي. د بعضو خلکو وزن ډېر زیات وي، هغو ته هم د خوب په وخت کې د خرړېدو مسله کېدی شي. د کومو خلکو چې تالو د پاسه نه چې کومه یوه تیکې غوندې راکړې وي دغه ډېر اوږد وي، هغو ته هم دا مسله کېدی شي. کوم خلک چې شراب یا ځینې دوایانې استعمالوي هغو ته هم دا مسله کېدی شي. بعضې خلک سیده څملي، هغو په اړخ باندې نه څملي، هغو ته هم د خوب په وخت کې د خرړېدو د مسله کېدی شي. او که کوم خلک تر ډېر وخته پورې د خوب نه محروم شي هغو ته هم د مسله کېدی شي. نو دا خو یو څو وجوهات د خوب په وخت کې د خرړېدلو. اوس د دې خرړېدو نه د بچ کېدو دپاره یا په دې کې د کمي دپاره موږ په کور کې کوم اقدامات کولی شو. دا ټولو نه اول خبره ده چې که د خوب یعنی ویده کېدو ته د تګ نه مخکې خوراک کم وکړی شي یا خوراک بالکل ونه کړی شي نو بیا هم په خرړېدو کې کمای راتلی شي. دا ویټامین سی د استعمال سره هم په دې مسله کې کمای راتلی شي. د مڼې او د ګجرو د جوس استعمالولو سره هم په دغه مسله کې کمای راتلی شي. دا خوب کولو په طریقه یعنی د ویده کېدو په طریقه کې بدلون راوستو سره، یعنی کوم خلک چې سیده څملي هغو په اړخ باندې څملي نو بیا هم هغو ته دا مسله کمیدی شي. خپله تکیه یا بالښت ته اوچت ساتلو سره، تقریبا 4 انچه اوچت ساتلو سره هم دا مسله کمیدی شي. که د پوزو څه مسله وي، په پوزو کې څه ګند وي، هغې کې نور څه مسله وي چې په هغې کې د ساه تګ راتګ صحیح نه کېږي، د هغې ټیکولو سره هم د خرړېدو په دې مسله باندې قابو موندی کېدی شي. بعضې وخت کې په خشک موسم کې دا مسله زیاته کېږي. نو که په کومه کمره کې څوک څملي او هوا ډېره خشکه وي نو د بړاس کولو سره هم دا مسله کې کمی راتلی شي. بعضې خلکو ته الرجي وي، هغو ته د مختلفو شیانو نه الرجي کېږي چې د هغې سره خاص کر د ساه دا مسلې زیاتیږي چې په هغې کې دا خرړېدل هم دي. نو که کومو خلکو ته د الرجي مسله وي نو هغو ته دا معلومول پکار دي چې آیا د ځینې کپړې نه خو ماته الرجي نشته. نو که د بالښتونو یا د کاټه د څادرو بدلولو سره دا مسله باندې کوشش وکړی شي نو کېدی شي هغې سره کنټرول شي. کېدی شي د ځینې کپړې نه دوی ته الرجي وي او د هغې د بدلولو سره هغو ته په دا مسله کې کمی راشي. دې سره سره د پودینې یا د زیتونو تیل یا عام غوړي چې کوم دي هغوی والا څو څاڅکي کول په پوزو کې، هغو سره هم په دې مسله باندې تر ډېره حده پورې قابو موندی کېدی شي. دا کومو خلکو چې وزن زیات وي که هغو خپل وزن کم کړي نو بیا هم هغو ته د خرړېدو دا مسله کمیدی شي. او کوم خلک چې تماکو استعمالوي یعنی سیګرټ وغیره څکوي که هغو دغه عادت پرېږدي نو بیا هم
د خرړېدو په دې مسله باندې تر ډیره حده پورې قابو موندلی کېدی شي. یعنې دا ټولې خبرې ازمایلې شوي دي او دې سره خلکو ته فایده شوې ده. نو دا وی څو طریقې چې موږ په خپل کور کې د خرړېدو په دې مسله باندې ازمایلی شو او په هغې کې موږ کمای کولی شو. په دې کې به ځینې خلکو ته د یوې طریقې نه فایده کېږي او ځینو ته به د بلې طریقې نه فایده کېږي. نو په کار دی که چاته دا مسله وي او ورسره نورو خلکو ته هم تکلیف جوړیږي نو هغوی دغه مختلف طریقې وازمایي. نو امید لرم چې د دې ویډیو نه تاسو ته فایده وشي. دا ویډیو سره شیر کو، دا لایک کو او دا چینل سبسکرایب کو. والسلام.